میرویس نیکه د لوړو زده کړو موسسې د نورو ویاړونو تر څنګ یو بل ویاړ هم په برخه کړ. هغه دا چې د یادې موسسې د روغتیایي علومو د انسټیټیوټ څانګه فعاله کړه. دغه انسټیټیوټ په اتو بیلابیلو څانګو کې محصلین مني، لکه قابلګي، عالي نرسنګ، فارمیسي، طبي ټکنالوژي یا لابراتوار، انستیزي، رادیولوژي، فیزیوتراپي او فروتیز یا د غاښو څانګه. تاسو کولی سئ خپل زده کړې په نومورو برخو کې بشپړې کړئ. نوملیکنه د 1391 کال د حمل میاشتې تر 1 نیټې پورې جریان لري. ادرس: ډن چوک، د ملا محمد حسن واټ، میرویس نیکه د روغتیایي علومو انسټیټیوټ. د اړیکو شمیرې: 0 اویا 0 22 1 2. 0 اویا 0 22 3 4.